बलो अनकई कारो वही मंगे सितारो तालिम तहजत निश्ता उदा देख को ले रोजगारो गड़े गई बा वदुनु की खाली दर्त मैदान दे वसे टंगवा सेब कड़े ऐलान दे वसे पुख्तुन मंसूरव न दबाचा खान दे वसे टंगवा सेब कड़े ऐलान दे वसे टंगवा जमा दई छा सवराना बिल्कुल न मे दे पाटे से ताल्लुक से टोल खल को पता बिल्कुल जिस तमे फजल के राशि बात है अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू ग्रन को तुन को बेदरम तोन रोड रोड से नंदे दा महल दिया दो पादर से तरफ मौजूद यू او پادر صاحب سنور نظمونه لیکلی دي نو واست سره شریکو جو پادر صاحب نورم سره جی دا نظم نو وینانه مخکې سره په یو عرض کوم جی او غدا چې کوم چا دل زاره د پاره نو وایو بالکل او سره په چې سره راته صحیح کاری خپل زمير आवाज دي بالکل دا نظم نو مخکې یو شعر وایم چې اسلام پختو غنم پختو صفا اسلام دې رونو اسلام پختو غنم پختو صفا اسلام دې رونو د ژوند نظام خدا الله خپل کلام دی رونو بهشک کپړم توپ او نغارو کې څوک پختو لټوي نو زه پختون نه يم دی پختو ته می سلام دی رونو اوس نظم واوري اب پرین پتا سو مستقبل مو پیرو خان دی اوسې ډنګوا چې سیب کړه اعلان دی اوسې ډنګوا اوسې ټنګوا خاني اوسې ټنګوا چې بلو ان کوي کارو وهي منګي او ستارو تعلیم تہجت نشتا او دا دیکھ کو لے روزگارو گڑے گئی با ودنو کی خالی درت میدان دے وسے ٹنگوا جسے کڑے اعلان دے وسے ٹنگوا مہربانی جی منگے اسی تار ربابو داستا سنو اے بابو اللہ دی مونگ تخیر کی اوچی را نشی عذابو ندا د پختون منصور او نو د باچا خان دے وسے ٹنگوا چې سیب کړه اعلان دے وسے ٹنگوا چې دے پسی روان شهید سیل مبا ډمان شي ودونو کی بغیر زئی مشهور ب په میدان شي نه پختون ولی دا نه خدا د پختون شان دے وسے ٹنگوا چې سیب کړه اعلان دی وسه ټنګوا ډېر ډېر و پاتخې غړا وتورا و پا و با شعورا پختو نزان خبر کا او خبرې د منشورا ډمټوب مزاق پختو او د پختو پختونستان دی وسه ټنګوا چې سیب کړه اعلان دی وسه ټنګوا پختون خو مسلمانی او عملې په قرآنی نبی چې د خودلی او په هاغلا رواني ڈم توب د کم مذہب ٹکے د چا دخلے بیان دے وسے ٹنگوا جسے کڑے اعلان دے وسے ٹنگوا سے ٹنگوا اے رو ر مسلمانا پختنا قدردانا تپت لرے تر زنے او ڈم جوڑ نہ کے دزانا مون مسلمانا نیو پا اللہ زم ایمان دے وسے ٹنگوا جسے کڑے اعلان دے وسے ٹنگوا ڈر خوف داوی بڑا سے بھی پھر مہربانی جی اے رو ر مسلمانا او پختنا قدردانا تپت لرے تر زنے او ڈم جوڑ نہ کے دزانا مون مسلمانان یو پ اللہ زم ایمان دے وسے ٹنگوا جسے کڑے اعلان دے وسے ٹنگوا مہربانی جی لاجبوک کے وفاداریم د ټولو خدمتگاریم کوز دیر زما زل دا او ز گل د دی گلزاریم نو خات دیوی آباد کوله وطن می پاکستان دے وسه ټنګوا چې سیب کړه اعلان دے وسه ټنګوا وسه ټنګوا خانی وسه ټنګوا ډیر مهربانی ډیر مهربانی ګرانو کتون کو دا وفادار سه او زمون سره نظم شعر کو شریک کو وسه ټنګوا نو ارشد صاحب راسه دی وخت کې موجود دی ارشد صاحب راسه دا موجود دی غدا شي نظمونه اوریدا دی بار کې ستا څه خیال دی ډیر الله ماشاءالله ډیر خیسته نه زمه وایو او دای چې په کم بارا کې وای نو ډیر خیسته وای زکه چې دا نن سبا چې دا ټنګول منګول دی نو دا نه دی بالکل بالکل او نور بس خیر خیریت دی الحمدلله ډیر مهرباني ډیر مهرباني ارشد صاحب یو جهان مننه تاسو مو پادر صاحب تاسو هم دوه تر کول جزاک اللہ خیر ان شاء اللہ دبل نیکسٹ پروگرام پوری مغل کی اجازت اب بیا دا پیغام بادر صاحب استاد داڑا خا زمان داڑا خا چې دلته موږ سمره دا غزلی یا دا شیرونه
تاسو سره شریکو نو صرف او صرف د انټرټینمنت لپاره نه چې مونږ د چا د لزاري او کو یا یو څوک ټارګټ کو مونږ دا غواړو چې بس صرف او صرف تاسو په مخونه باندې خندار شي او تاسو خوشاله شي او خاص کر بس هر څه لسه ټینشن دی ډیپریشن دی نو په هغه صورت حال کې مونږ وایو چې تاسو په مخونه باندې خندار شي ګنو بازار سره بالکل جی بالکل جی مونږ دغه مقصد دی ګنې ټول خلکو ته پته چې څوک ما پیژني بالکل زما د اچا سورانه بالکل نه مې د پټای سره تعلق سره ټول خلکو ته پته بالکل چې سمې پزله کې راشي بس هغه وایم او خون خدا کوي چې کم مرګره وځي دی په مابسونی نو هغه تام خو یم چې بای ته واره دا غلط دی کو صحیح دی بالکل اصلاح او بازار سے مخ کی مت خبر وکړه چې ځکه کم نظمونه لیکم هغه زغواړم چې بدی کې دی قوم یا دی او چا دی او کس یا دی مطلب سو غلطه کې نو بګار دی دا غز اصلاح کم نه چلا هغه انسان به دي وکم نو د اصلاح په شکل کې کوم شاعر خپل احساسات هغه زمون سره شریکینو په کار دی چې وکي مونږ اپریشیټ کو کنه بازار سے بالکل جی بالکل ډیر مهرباني بازار سے په وخت راکولو یو جهان مننه آباد او بریالي اوسې ماشاالله د وخت راکولو یو ډیر مهرباني سلام